أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربي زدني علما ربي زدنا علما ربي زدنا علما. تجوید څه ته وایي؟ هر حرف د خپل مخرج نه سره د صفات ودا کول. او د تجوید مقصد سره یعنی تجوید څه زده کولی شي؟ چې قرآن مجید کې د الفاظو د مخارجو کومه غلطي ده هغه غلطي ټیک کړی شي او قرآن مجید صحیح تلفظ زده کړی شي. ښه ټیک شو کنه؟ ښه دینه بعد بیا د اعوذ بالله او د بسم الله یو څو صورتونه جوړیږي. د قرآن مجید د آداب خبره ده کنه. قرآن مجید چې شروع کې څو صورتونه جوړیږي؟ سلورو. څو صورتونه جوړیږي؟ سلورو. تړون باندې صورت وایا نه کنه. ها ګوره ابتدا او ابتدا یو ځای کا، بیا ابتدا او درمیان یو ځای کا، بیا درمیان او ابتدا یو ځای کا، او بیا درمیان او درمیان یو ځای کا. اسانه طریقه ها. شروع به د ابتدا او ابتدا نه کیږي کنه. سورې فاتحه شروع کین ابتدا را کنه. د تلاوت میں ابتدا را او د سورت میں ابتدا را. نو ابتدائی تلاوت ابتدائی سورت. نو کم یو سورت پکې جوړیږي دې کې بس وو ابتدائی تلاوت ابتدائی سورت. اعوذ بالله بسم الله دواړه ضروری دي. بیا ورپسې راشي ابتدا شو او ورپسې درمیاني سورت شو. سيقول السفهاء شروع کې ابتدائی تلاوت ته درمیاني سورت ته. نو بیا کوم او اعوذ بالله ولي وو ولي لازم دي. ها د الله په قرآن کې الله حکم فرمایلی دی چې کله تاسو د قرآن مجید تلاوت شروع کوئ نو څه کوئ؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم وایي. فاستعذ بالله من الشیطان الرجیم. شیطان نه پناه غواړي که نه. دا دو صورت شو. دریم صورت سره درمیاني تلاوت ابتدائی صورت. نو څنګه بشي؟ سورې فاتحه دې ختمه کړه ورپسې سورې بقره شروع کې. نو بیا به څه وایي؟ بسم الله ضروري ده، اعوذ بالله ضروري نه ده. او اخیری څلورم صورت څه دی؟ درمیاني تلاوت درمیاني صورت. دا به څنګه صورت جوړیږي؟ بیا صورت به جوړیږي څنګه؟ چې تلاوت کې او یو کس راغی څه تپوس وکړو پوښتنې وکړه یا قاري صاحب درته آواز وکړو نو دا وخت کې به ته بیا څه وایې؟ اعوذ بالله ضروري ده، بسم الله ضروري نه ده. بهتره ده خو ضروري نه ده. ښه دا خو د آداب تلاوت شو. مخارج. اولنی مخرج د سره جوف دهن دی. جوف څه ته وایي؟ ښه ماشاءالله. او ورپسې د دې نه کوم حروف ادا کیږي؟ حروف مده. حروف مده د جوف دهن نه ادا کیږي. او حروف مده کوم دي؟ الف واو او یا. هر کله چې د دې نه مخکې د دې موافق حرکت راشي. موافق حرکت مطلب سره چې واو دی نو د واو مطابق پیښ راځي. موافق د واو پیښ دی. د یا موافق سری زیر دی او د الف موافق سری زبر دی. نو چې کله د واو د حروف مده نه ما قبل د هغې موافق حرکت راشي نو دې ته څه وایي؟ دې ته به مده ویلی شي. چې کله دا حروف مده ساکن وي چې کله حروف مده ساکن شي او ما قبل تینا حرکت موافق راشي نو دا به مد شي بیا. او دې کې به مد کله کیږي
چې کله دا حالت سکون ته ورځي او ورپسې حمزه راځي دا را روان دي دا قاعده به وو بیا انشاءالله. مثال راته راکئ. نستعين بل صراط دا دري د واو مد شو. ښه بل دي جوف دهن علاوه دي تکم حروف مدنه علاوه دي تنور بل یو نوم اخلي. حروف هوائيه. هوائيه ورته ولي وي دا په هوا کې تمامېږي. ښه او بل یو د مد سره دو حروف نور دي لین یا لین او واوی لین. ښه دویم نمبر مخرج د سره اقصى حلق د دینه کوم حروف ادا کیږي؟ حمزه ها دا د اقصى حلق نه. اقصى حلق کومه ای سره؟ د مرای اخیری سینی طرف ته کومه ای سره هغه ته اقصى حلق وي. ښه لکه ویخ چې څه ته وایي اقصا ویخ ته وایي یا اخیری حصہ. د دې نه کوم حروف ادا کیږي؟ حمزه ها. په حمزه او په الف کې څه فرق شته؟ په حمزه او په الف کې څه فرق دی؟ حمزه باندې زیر راځي کنه اهدنا الصراط المستقيم. هم قاری سیب الف چې کله په دې باندې حرکت راغی لکه زور زیر او پیخ پر راغی یا ساکن جټکی والا شو ساکن جټکی والا نو بیا دا سری دا حمزه دی. او چې کله ساکن بی جټکی وي ساکن بی جټکی لکه صراط کې الف دا بی جټکی دی صراط الذین صراط الذین خو نه وکنه صراط الذین ساکن بی جټکی والا الف دی او زبر زیر پیخ او سکون والا سکون جټکی والا دا سری دا حمزه را. مثال را کوي الحمد بل بأس الذين خو زبر شو کنه زیر او د پیخ مثال را کوي. بئس المصير دا ساکن جټکی والا شو. الحمد د زور مثال شو ورپسې بأسن د ساکن جټکی والا مثال شو. د پیخ او د زیر مثال را کوي. حمزه مکسوره حمزه چې په غي زیر راغلی وي اهدنا الصراط المستقيم او د پیخ مثال اولئک. ورسېدي ښه حروف حلقي سودي شپږ دي. حروف حلقي سودي ښه اقصى حلق نه دو حروف ادا شو بیا د نور څلور د کوم ځای نه ادا کیږي؟ وسط حلق نه کوم حروف ادا کیږي؟ عین ح بغیر نقطې والا. او د وسط حلق نه ادنای حلق عین عین خ غین خ ټکی والا دا د کوم ځای نه ادا کیږي؟ ادنای حلق نه. دا چې کوم اقصای حلق دی ادنای حلق دی یا وسط حلق دی دې ته څه نوم اخلي؟ حروف حلقي. د دې یو قاعده مونږ ویلې وه پرونه. کومه قاعده وه؟ کوم ځای کې؟ ها نون ساکن نه پس چې حروف حلقیه راشي نو هغه وسي اظهار به کیږي. او په دې کې به یو شرط بلو شرط چاته معلوم دی؟ نون ساکن ورپسې حروف حلقي یو شرط دی پکې یا یو خبره ده پکې. لام او را او ینمو یرملون خو شو کنه یرملون خو جدا دي. خدا قاعده جدا را. ښه کله چې حروف حلقي ورپسې شرط پکې شته کنه
که نشته نشته پکې شرط پکې نشته ښه چې کله نون ساکن پسې حروف حلقي راشي دلته بس کېږي اظهار وکېږي ها ورپسې د قاف مخرج به راته څوک وایي ها ته وایي عمر د ژبې ویښ لحاظ سره نږدې د ژبې جړه چې کله بره تالو سره ټکر وخوري هغې نه قاف ادا کېږي ښه او تاسو کوم نمبر مخرج دی 5 نمبر شپږم نمبر مخرج به راته څوک وایي ته ووایه ستاسو نوم دی حسبنا الله ښه وایه حسبنا الله وایه او شپږم نمبر مخرج راته وایه د ژبې ویښ چې کله نه درځي خو الفاظ دې نه راځي ته ووایه ته ووایه خولې طرف ته لږ مخکې خولې طرف ته د ژبې جړه چې کله لحاظ سره نږدې د خولې طرف ته ټکر وخوري نه کاف ادا کېږي او چې ویښ طرف ته مری طرف ته ټکر وخوري نو قاف ځینې ادا کېږي ورسېدی بس دا ډېر دي نن ښه اووم نمبر مخرج حروف الشجریه څوک به راته وایي جیم شین یا څنګه څه دغه دی مخرج بیان که عمر د ژبې منځ چې کله بره تالو سره ولګي نو دې نه مخامخ غاښونو طرف ته که نه نو دې نه جیم شینیا ادا کېږي خو دې کې کومه یا ادا کېږي یا خو موږ چې مده اولین نه وي نو که مده وي نو بیا به کوم ځای نه ادا کېږي جوف دهن نه به ادا کېږي نو یا متحرکه دې نه مراد شو ښه څنګه یا متحرکه هغه د ژبې منځ نه ادا کېږي ښه چې کله تالو سره ولګي لسمه لمعه د نون ساکن او مشدد په قاعدو کې او د شپږمې لمعې په شروع کې مې لیکلي دي چې تنوین هم په نون ساکن کې داخل دی هلته بیا وګورئ خو په دې قاعدو کې به د نون ساکن سره د تنوین نوم اسانۍ دپاره اخیستی شي نون ساکن او نون تنوین دا دواړه یو دي ښه نون ساکن او تنوین دواړه یو دي په دغه کې ښه په حکمن یو دي په دغه کې نه هغه نون ځان لري دا نون بیا ځان لري ځکه چې بعض نون تنوین بیا کله د زور شي نو هغه په الف سره اخره کې بدلیږي ښه نو په دې وجه هغه ځان حکمن د قاعدو په لحاظ سره د دې حکم او دغه حکم یو دی نو نون ساکن او نون تنوین دا به یو شان قاعدې دي راځي ښه نو نون تنوین څه دی هغې کې موږ وکنه بادو زبربن نو دا څه شي با نون زبربن او بادو زبربن یو شان دی کنه اخره کې نون ساکنه راځي نو په دې وجه نون تنوین او نون ساکنه دا به په دې کتاب کې یو ګڼل شي ښه قاعده اولنۍ نون کچری مشدد وي نو په هغې کې غنه ضروري ده څنګه چې په میم مشدد کې غنه ضروري ده دغه شان په نون مشدد کې هم غنه ضروري ده او غنه څه ته وایي پوزې ته آواز بوتل خیشوم نه ادا کول او یو الف مقدار ایسارېدل او په شان د میم مشدد به دته هم په دې حالت کې حرف غنه وایو د نهمې لمعې لومبنۍ قاعده وګورئ د نهمې لمعې لومبنۍ قاعده سره چې کله میم مشدد وي نو په هغې به غنه کېږي د یو الف مقدار به ایسارېږي او آواز به خیشوم ته ځي دا نهمه لمغه کې لومبۍ قاعده ده قاعده دویمه د نون ساکن او تنوین نه پس کچری د حروف حلقیونه څه حرف راشي نو هلته به د نون اظهار کوو
یعنی پوزې ته به اواز نه بوزو او غنه به هم نه کوو. نون ساکن او تنوین نه پس کچري حروف حلقیه راشي نو هلته بس نه کیږي اخفا به نه کیږي اظهار به کیږي. او اظهار څه ته وایي؟ اظهار دا دی چې اواز به پوزې ته هم نه ځي او غنه به پکې نه کیږي، یعنی ډېر به پکې ایساري ګناه چې ایساریږي پکې نه نو دا اظهار دی، که ایساریږي نو دا بیا غنه کیږي. لکه ته اوس وایي انعمت علیهم، انعمت علیهم. اوس که چېرې ته وایي چې چې ایسار شو پکې غنه شوه. انعمت انعمت، اوس ته وایي انعمت نو بیا غنه کیږي، نو ایسارېدل پکې نشته. ښه، د نون ساکن او تنوین نه پس کچری د حروف حلقیون څخه حرف راشي نو هلته به د نون اظهار کوو، یعنی پوزې ته به آواز نه بوزو او غنه به هم نه کیږي. لکه انعمت او سواء علیهم. خو دې کې به تاسو ما مخکې مې ویلي، بیا درته وایم سکته به پکې هم نه کوي. ګورئ ایساریږي به پکې نه، چې داسې ووایه چې انعمت علیهم غیر داسې هم نه دی. ګورئ صحیح ده که نه؟ انعمت علیهم او سواء علیهم وغیره. او دې اظهار ته اظهاري حلقي وایي. څه وایي ورته؟ اظهاري حلقي. ولې؟ چې دا د حروف حلقیو د وجې دی. او حروف حلقي څو دي؟ شپږ دي. حرف حلقي چې سمج ا نور عین همزه حاو خاو حاو خاو عین غین. مو خو اسان الفاظ کې حمزه ها عین ح غین خا دا حروف حلقي دي او ډیر اسانه باندې یادېږي. په څلورمه لمعه کې مخرج اول دویم او دریم بیا وګورئ. مخرج اول کوم یو دی په څلورمه لمعه کې؟ جوف دهن. دویم اقصی نه، اول چې دی مخرج اول اقصی حلق، بیا وسط حلق او بیا ادنی حلق. حروف حلقی دي کنه؟ ها. ها، او د اظهار مطلب د نهم لمعی په دویمه قاعده کې بیا وګورئ. اظهار څه ته وایي؟ تاسو ما وایي کنه چې ایساریږي هم پکې نه او غنه به هم نه کې. چې کله نون ساکن پسې سره راشي حروف حلقیه راشي نو څه به کوو؟ اظهار به کوو. او چې کله د دین علاوه حروف راشي نو بیا به اخفا کیږي. څه به کیږي؟ اخفا به کیږي. لکه مثال راکئ، کنتم تا ورپسې رال، نون ساکن ورپسې حرف تا نو سره رالل کنتم. بل من جوع، بل انذرتهم، بل منهم. حروف حلقي ها منهم. ها بلا وعنكم خوش کنه چې خیشوم باندې نه پوهیږي کنه غنه باندې نه پوهیږي نو سو ایثار شپ کې خپل به غنه جوړ شي. عنكم عنكم. ٹھیک شو؟ ها، قاعده درایمه د نون ساکن او تنوین نه پس کچری د دې شپږو حرفونو نه څه حرف راشي د کومو مجموعه چې یرملون ده نو هلته به ادغام کیږي. ادغام څه ته وایي؟ دا لومبنی حرف به د نون ساکن به په راتلونکي حرف باندې بدلیږي او دواړه به یو ویل کیږي. بیا نو یرملون څو دي؟ شپږ حرف دي، یا را میم لام واو نون. نو دې شپږو حروف، دا شپږ حروف که چېرې نون ساکن پسې رالل نو څه به کیږي؟ دا نون به بدلیږي پر ورپسې حرف باندې، او یو حرف دا ورپسې چې کوم حرف دی دغه به لوستی شي او نون به نشي لوستی. په دې کې دو کې به نون نشي لوستی، باقي په څلورو کې به لوستی شي. حرف ینمو چې کوم دی په دې کې به ادغام مغل غنه کیږي او لام را چې دی کې به ادغام بلا غنه کیږي.